اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی مته روا هسی فزول زندگی مته روا هسی فزول انسان سوچ کړه الله د یری غرونه جاړي انسان سوچ کړه الله د یری غرونه جاړي دا خدا استاز رد چې سخت دی مرګ نه یادوي د زندګۍ مثال د واورې دی فائدت واخلا ای زنکا خیل بیا وډیر پسلا سنم روړي زندگی متی روا هسی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی متی روا هسی فزول زندگی متی روا هسی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی متی روا هسی فزول زندگی متی روا هسی فزول په دې دنیا چې دوک نشي رورا په دې دنیا چې دوک نشي رورا د خپل دین په کار کې تل اوس مشغول زندگی متی روا هسی فزول زندگی متی روا هسی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی متی روا هسی فزول زندگی متی روا هسی فزول در سره وخت ډیر قیمت دی ګرانا و در سره وخت ډیر قیمت دی د زندګۍ د تیرې دوست د کړه اصول زندګۍ ماته روا هسی فزول زندګۍ ماته روا هسی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندګۍ ماته روا هسی فزول زندګۍ ماته روا هسی فزول رب تا کوا هر وخت سوالونه ورب تکوا هر وخت سوالونه چشی زارای دی د الله په در قبول زندگی ماته روا هسی فزول زندگی ماته روا هسی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی ماته روا هسی فزول زندگی ماته روا هسی فزول د دین دعوت ورزه هر چاته کوا د دین دعوت ورزه هر چاته کوا ای زنکا خیل شیخ است بالا کپول زندگی ما تیرا واسی فزول زندگی ما تیرا واسی فزول اطاعت کړه د الله او د رسول زندگی ما تیرا واسی فزول زندگی ما تیرا واسی فزول